سلامونه د پامیر جی درنو لیدونکو په دې لاره چې روغ جوړو سي دا ځل نو سفر مې دی له کابل ننګرهار ته دا مې پر ده نو د دې ځینې شاټونه دي دا تاسو وګورئ همدارنګه زمونږ د لارې مکمل سفر چې زه له دې ځای نه زما ننګرهار ته لارې شاټونه دي همدارنګه په سروبي کې به هم ښکته کېږو هلته به مرکه کوو پر لارا یو له هغه لارو ده چې دلته په کال کې به سلګونه ترافیکي پیښې رامنځته کېږي دا اکثره مسافر ډېر شکایت کوي دا څه حساب والله دا اکثره مسافر ځکه شکایت کوي ورور دی هغه د لارې سر ده والله زه خیما سره کښېنه دلته تازه میان پاخه کوم ویې خورې خوند لري سلامونه د پامیر جی درنو لیدونکو په دې لاره چې روغ جوړ اوسئ او ښه اوسئ خوشحاله اوسئ په شونډو مو مسکا خورئ زلمی زایل یم او دا ځل نو سفر مې دی له کابله ننګرهار ته ننګرهار ته زما اوس مهال چې دی اوس په مایپر کې یم دغه منظره تاسو ګورئ نو دا مایپر دی نو د دې ځینې شاټونه دي دا تاسو وګورئ همدارنګه زمونږ د لارې مکمل سفر چې زه له دې ځای نه زما ننګرهار ته لارې شاټونه دي همدارنګه په سروبي کې به هم ښکته کېږو هلته به هم مرکه کوو دلته به هم که څوک مخې ته راغی یو مرکه به ورسره وکړو دغه ښکلې ساحه دا جنتي وطن به هم وګورئ او نو ملتیا مو وکړئ خپرونه تر پایه پورې وڅارئ همدارنګه د خپرونې په تړاو کې تاسو هر ډول نظر لرئ نو خپل نظر په کمنټ کې راسره شریک کړئ بیا هم سړی مشی اوس هم له مایپر کې یو له قاضي صاحب څنګ کې ناز سره به یو مرکه وکړو السلام علیکم قاضي صاحب سلام شي ښه راغلاست وعلیکم السلام ورحمت الله ورکه ښه جوړې شکر الحمدلله قاضي صاحب تاسو نوم مبارک نوم یې شرالی همت ورو شرالی همت او د کوم ځای اوسیدونکی یې د لوګر ولایت محمد اغي ورشم ژوند زندګي مو څنګه تیریږي الحمدلله بخیر مزو کې دا فکر کوم په چکر راغلی وې و علاقته مند شروبي خو چکر باندې لاوسه څنګه و صحیح خې وي خوند ته واخست کنه لا خوندورې غرنۍ صحیح دي غرنۍ صحیح د افغانستان خو بیا په تیره کابل ماشاءالله ټول غر غر ده کنه همدا غره کې کور نه دي ښه قاري صاحب کومې جالبې خاطرې سره مخ شوی کنه ولا جالبې خاطرې سره لږ مخکې ملګري مخ کړل انجینه مشکلر وهلی سخت یو ډار کوي یاره دا لار ډېره خطرناکه لار هم ده په دې لاره هر کال په سلګونه ترافیکي پیښې هم رامنځته کېږي ولادې موږ لپاره دا هر څه ښه هغه دي جالب دي ځکه موږ منې درې دپې مخکې موټر راوښتی دلته اوس بېخي دسې یارېږي غوندې قاري صاحب وروستۍ کې څه پیغام لري لیدونکو ته والله که وروستۍ پیغام خو نه لرو خو نشته څه پیغام ښه قاري صاحب په لیدونکو خوشحاله شوم ستاسو په اجازه نو لیدونکو قاري صاحب سره مرکه وکړه ما مخکې یادونه وکړه چې د مایپر لاره
یو له هغه لارو ده چې دلته په کال کې به سلګونه ترافیکي پیښه رامنځته کیږي. زما عموماً پیغام ټولو ډریورانو ته دا ده چې په دې لاره باید ډېر په احتیاط سره موټر وچلوي، ځکه د انسان ژوند ډېر مهم ده. نه باید د انسان وینه توی شي که هغه په ترافیکي پیښه کې کبل سي کبل سي. نو لیدونکو بس زو سروبي پله به هم ځو او سفر دی، تاسې به ملتیا کوئ موږ سره تر وروستیو به پاتې کیږئ. بیا هم ستړي مشي شاټونه هم وکته، خدای دې وکړي چې له دې لارې مو خوند اخیستی وي. اوس موږ راورسېدو نو د سرې نغلو ساحې ته. دلته یو د روسانو د وخت زوړ ټانګ هم شته دی چې هر هغه مسافر چې په دې لاره سفر کوي ځي، یا ځینې هېوادوال چې په چکر راځي دلته، نو یو دفعه خامخا له دې ټانګ سره ودرېږي او دغلته عکسونه اخلي. روسلانګ نو دغه ځای کې ده. اوس هم تاسې ځینې ملګري وکتل، دلته عکسونه واخیستل، موږ به هم څنګ ته ورشو. لږ ذره به په دې ویډیو کې راواخلو، تاسو ته به وښایو چې له دې سفره خو لږ ذره خوند واخلئ، که نه چې بېلابېل سیزونه انځورونه پکې بېلابېل وګورئ. دا تاسې ګورئ، دا نو هغه روسي ټانګ ده چې له تېرې جګړې راپاتې دی او دغه ځای کې ده. خلک راځي دلته عکسونه اخلي او د دې ځای له طبیعته له ښکلاو نه خوند اخلي. نو شاټونه دي، نور شاټونه هم تاسې وګورئ. موږ به مخکې ځو، لا سروبي ته لاره پاتې ده، هغې ځای ته به هم انشاءالله رسېږو. چې هلته ورسېدو بیا به هغې ځای کې سره بیا ملاقات وکړو، مرکب وکړو، تر هغې له نورو شاټونو تاسې خوند واخلئ. نو خپرونه دوام لري زمونږ، را سره اوسئ، را سره پاتې شئ تر اخره پورې. حال موږ اوس سروبي کې یو، دلته نو چې تاسو دغه ساحه ګورئ، دغه ساحه ده چې دلته کم شمېر ګاډي راځي او درېږي د مې د خاطره. او کوم مسافر چې په ګاډو کې هغه دې ځای کې مثلا د دې ځای هغه له خوراکونو نه خوند اخلي. په تېره بیا ماهیان دې ځای کې چې کوم ماهیان دي تازه یي، نو مشهور هم ډېر دي، ځکه نو ډېری مسافر دغه ځای کې دمه کوي، دلته راځي مایان خوري او له دې ځای نه خوند اخلي. بل خبره دا ده چې ډریورانو مکثره خپل ګاډي راوړي همدغه ځای کې ودرئ، سوارلۍ ښکته کړي، سوارلۍ د خوراک لپاره لاړ شي او دوی بیا هغه ګاډی ورته مینځي پاکوي ورته. نو وړاندې بلې ساحې ته هم ځو، هغه ځای به هم ګورو، هلته به هم شاټونه اخلو. همدارنګه که وشو او درونټه کې ښکته شو خو د درونټې شاټونه به هم واخلو، که نه و بیا له دې ځای نه وروسته ډایرکټ موږ کوم ځای کې سره ملاویږو. ډایرکټ له دې ځای نه وروسته بیا د سفرو د سرکه کې سره ګورو. نو اوس تاسو شاټونه وګورئ، له دې شاټونو خوند واخلئ او بیا به سره ګړیږو د شینوار خبره.
کو بیا هم سړی مشه ما خواده کړی و چې بیا به له خیره سره دوسرکه کې سره ګورو خو دا دره ماتل شوم دا ملګری او په سروبي کې دلته مایان خرڅي زر به مرکه وکړو لومړی ورته ښه راغلاس وایو ملګری ښه راغلاس سلام شي دا دره والا وروره ته خیره په سعادتې د ژوند زندگی څنګه ده خو د موږ والا دغه مصروفیت دا وروره په دې باغړی شي والا خپل کسب درنو خیر سه مننه ستاسو نوم مبارک وروره پکې ده د ما خو نوم وروره واصل ده اصلي پکې ده خو دلته مشهور په انګار استاد زما ده انګار سره مشهور وو انګار استاد باندې مشهور یو لګې دغه ولس کاله کې ده موږ دا کسب ده څنګه دې کارونه مخ دي والا نو ژوند د تیریږي به تاسو سره خپل نصیب او خپل قسمت ناراضي اوسي په دې شرایطو کې په لال پکې ده یو مصروفیت لرو یو لاین عمر وان کړم ساتي الله تعالی موږ ناراضي موږ ته راضي وي مايان خرسيږي کله گزاره کوي والا یار بس خپل قسمت ولا څنګه ګران خو نه خرسوي والا ورو نو موږ سره مايان دي دا خو قصابي مثال ده پکې ده دوانیم سو والا شته مثال درې سو سالور سو ته 15 سو پاک سو ګورې موږ ژوند دي مايان ورکو یعنی په دې کې مختلف دي مختلف مايان دي جنس او دا خو د څه ده لکه قصابي ورو ده سانډا غوخه فرق لري د پسه سره دا مايان هم دغه شیل پکې ده دې کوم دا شپږو رقم جنسونه موږ لر دا اوس راو مې اندې ذات ما شغل په خو مې نه دا دا اوس څه دا لګه مطلب دې پسه خو ها ها دا مې کوم شپږو رقم جنسونه دی ورور بالکل دا دې اړ خپل سړی تا په دا راځي موږ ته پرمایش راکې ورور تیارې غواړي موږ ورته په پیسې ته په قدر ورته ورور باراندا لرم سالون وتا نظافت په پاک سترا دا ورور پاګو نه پاره پدې نه خو ښکار یا ښکار دا کسان سره لګیا دي څوک موټر ته ولاړی او څوک بلا بخار دي موږ موټر راتاو کوو مين ضروره بس چې اسارو جاي ضرور مايان ورکو ضرور هر څه بل حال دي موږ ان شاء الله تعالی خبره نه دا اکثر مسافر ډیر شکایت کوي ځاتې صاحب والا دا اکثر مسافر څخه شکایت کوي ضرورت هغه د لار سر ده والا ځخې ما سره کین تازه مايان په کوم وی خو خواند اما سر څه وای کنه وې زړه مایا نه راوړی اخر څه نه ده دا باغریش کې داخل نه ده رقم ته خل ده زه خبر نه ده یعنی ولا سکاله په دې کسب کې تجربه لرم دې ځکه دلته دا باغریش ضروري سرګي رسوالې ضرور رقم ته خل راله دغه کسبونه نه ده لګ زرا کې بیا هغه کړو بي قدر ها ها بالکل نو رقم خل راله دا مې پزان شروع په باغریش کې خپل کسب نه ده فارس له خپل کسب کې به تا کې مو وځه دا شو نه طریقه ده څه دکاندار ډېر وخت کې کنه کوم جالب خاطر شېشته کنه والا جالب خاطر خدا غدي ورو دا باغریز کنه دا یو نیم شاګردان موږ سره دي د زړه خلاص ما سره کار نه کوي دا څه به دا نه ټیټ وو شي بار کوم ورو ورو وو شي حال کړ موږ خدا کسر ده دلته شپګونه پاره ته اتنه پاره ته موږ دي جن فور چلیږي ورو او ورو د سارخان هم لرو موږ یو لاس پینځه لاس نه پاره شو پیسې نه لري موږ ورته ډوډۍ ورکړو خدای پاره د موږ د کاروبار صحیح د دکان ورسه کې څه پیغام لري هغه څوک چې تاسو اوس ګوري والا ورور پیغام د موږ د افغانستان خلکو ته تخدی وکړي د موږ مل جوړ شي لګ لګ راحت سہولتونه خلکو ته ځوانانو ته راشي زیاتره ځوانان د ایران ته روان دي ترکیه ته روان دي په لار کې سل لکه مشکل سره بالکل بالکل زه دغه پیغام لرم د خلکو ته ضرورت په خپل ملک نه د خپل ښه کارونه بارو کې د خلکو یو کار نشته تکلیف تیر کا زحمت تیر کا کراچی باندې واچ ورور دغه د جسار ولګو کارونه ډی دي ولیکن یو غټ سړی نه مته د خلکو ته ځو پالیت او خدمت وکړي داغه د ماخ واسطه وروره دغه ما درخواست د خلکو ته خپل انده جوړه کی بس دغه پیغام دا وری ان شاء الله چې ستاسو پیغام به ملکی ان شاء الله تعالی دا به خپل فکر روکی دي خبره ته ما دي دا ما چی وی ویل دا به فکر ماسک واجی ها بالکل پری دوم خوشاله شو وروره په نظر و نه ګوري بالکل بالکل تا نه مهرباني او دوم خوشاله شو جوړ کوم ما یان بس رب ژوند لرم کباب لري چپس لري خیر سه من نور چی در دا ورجه بلی مننه مننه نو لیدونکو بس مخ په وړاندې زو بیا با د سخرو د سرکه کې سره ملاقات کو
بیا هم سړی مشه دغه د موږ سرکۍ ته راورسېدو. دا د سره رود سرکه ده او همدغه سره زموږ سفر پای ته رسېږي. نو تر بیا چې زلما زال ستاسې په خدمت کې حاضرېږم، تاسې په لویو بخون کې خدای سپارم. تر بیا خیر چاره، ښه وخت، د الله په امان.